بسم الله الرحمن الرحیم. نن پروګرام کې یو وار بیا چې کوم اعلان شوی دی د قومي سلامتیا د کمیټې چې د پاکستانی طالبانو خلاف عملیات کو اپریشن کو او د قومي اسمبلی په خصوصي غونډه کې هم د فوج مشر هغې ته ورغلی او د هغې بنیادي او مهمه موضوع هم دغه اپریشن وه. ما سره په دې موضوع د بحث لپاره په سټوډیو کې سینیر صحافي احسان الله ټیپو محسود صاحب دی چې دا صحافي دی او تعلق یې جنوبي وزیرستان سره دی. ستاسو ډېره مننه. په سکای باندې د افغانستان د مرکز کابل څخه افغان کارپو ډاکټر عبدالصادق حمیدزوی صاحب دی. تاسو تم ستاسو ډېره مننه چې پروګرام کې شرکت وکړم او د حمیدزوی صاحب په اجازه باندې به زه اول د احسان ټیپو نه اول پوښتنه وکړم چې د قومي اسمبلی اجلاس شوی د جمعې په ورځ نو موضوع هم ویل کېږي چې هم دا وه اپریشن ځکه چې ځینې د جنوبي وزیرستان د قومي اسمبلی ممبرانو یو دوه ورځې وړاندې اعتراض کړی په کوم اپریشن اعلان چې شوی دی. تاسو څه معلومات لرئ چې په غونډه کې د جمعې په ورځ چې خصوصي غونډه وه د فوج مشر ورغلی څه معلومات لرئ چې څه وو پکې؟ بالکل لکه جمعې په ورځ پرون د هغه شوی او د غونډه شوې وه ان کیمرا بریفینګ و چې په دې کې فوجي چې کوم قیادت دی نو هغې شرکت پکې کړی و په ټول پارلیمان یې بریف کړی و د اپریشن په حوالې سره یا چې کومه ترهګري نو ویلې سو ممبرانو څه ویلي د فوج مشر څه ویلي تاسو چا سره خبره شوې ده؟ او بالکل نو اکثره موږ د وزیر لکه خبره وشوه چې د پخوانۍ قبایلي علاقې نه تعلق لري یو ایم این ای دی نو هغه چې کوم هلته کنسرن شو کړي وو نو هغه دا و چې لکه د تاسو اصلي چې پاکستان حکومت د ریاست کومې پالیسي دي ترهګري خلاف په دې کې یو کنسسټنټ اپروچ نشته دی یو راځي یعنی مستقل مزاجي نشته دی یو راځي هغه مذاکرات شروع کی په نتیجه کې بیا د خلکو دا یو موضوع شوه او بل موضوع دغه پکې هغه شوه چې کله نه لکه د افغانستان چې کومه د تاسو پالیسي ده نو هغې هم چینج کول ضرورت دی په دې چې دغه خلک ته چې څونه مرسته ملاویږي د ټي ټي پي نوم یې اخیستی نو هغه د افغان طالبانو نه چې کله نه حکومت راغلی دی نو خپل دا خبره کوم غاړې وکړه فوج طرف وکړه که نه ممبرانو وکړه؟ دا ممبرانو طرف نه فوجي قیادت زما اطلاع دا دی چې دا شی بالکل انډورس کړو چې وکړي چې کله نه افغان طالبانو حکومت راغلی اتفاق هغې هم وکړو هغه هم دا اتفاق ورسره وکړو او درېمه دغه خبره چې لکه د دې حوالې سره اوس دا فوجي چې کوم اپریشن لکه تاسو اعلان کړی دی دا وکي دغه او دا به موږ په یو صورت هم دا نشو لکه اکسپټ کولی نو په هغه نتیجه لکه منیو نه چې پخوا په شان شوي دا نه منو او بالکل چې په دې موږ نه در سره اګري کېږو نو په دې باندې فوجي قیادت دا ورته ویلي دي چې موږ به هغه ټایپ اپریشن بنوي لکه ضرب عضب او رای نجات لکه لوی اپریشن بنوي خو انټیلیجنس بیسډ اپریشن چې کم دی نو دغه به جاري ساتو او په کې کم لکه د عام سیویلین چې کم معلومات واخلو ته به ورځو اخته به ورځو که نه چې په کم ځای کې وي دا نه چې صرف په قبایلي سیمه کې جي نو اورال لکه هغه دا کم چې مینه مختصر جواب راکړي بیا هم حمیدزوی ته ورځم تشویش د ممبرانو ولې دی؟ تشویش د اپریشن په حوالې سره په دې وجه دی چې د دوی په ذهن کې یو دا یره ده چې بیا به کېدای شي هغه شی لکه ریپیټ شي لکه څنګه اپریشن ضرب عضب کې هم دعوې وشوې چې موږ دا ترهګرۍ ملا ماته کړه هغه موږ خبرونه کتل په د پاکستاني میډیا باندې خو هغه شی بیا واپس راغلو نو وایي چې کېدای شي په دې کې دوباره چانسز دا دي چې عام چې کوم خلک دي هلته به سفر کېږي خپل پراپرټي به پکې ډیمیج کېږي او هغه بیا به دوباره هغه ای ډي پیز ورته جوړیږي او د مقامي خلکو هم په دوی باندې پریشر دی لکه کم د دوی ووټر دی هغه هم پریشر دی هغې هم د پریشر مخالف دي دا موضوع به جاري ساتو. حمیدزوی صاحب اوس په پاکستان کې چې کله د امنیت خبره کېږي نو افغانستان هم ضرور راځي یعنی په طالبانو په اسلامي امارت څوک تور نه لګوي خو لیکن حالات داسې وي چې کله حکومت بدل شوی دی نو بیا حملې هم زیاتې شوي دي نو ستاسو څه خیال دی د افغانستان ذمہواری سے جوړیږي د موجوده د طالبانو د اسلامي امارت چې د پاکستان ډاډمن شي مطمئن شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خان صاحب زم په خپل ور سره تاسو ته درون ملما احسان الله ټیپو ته او د هم نیوز لیدونکو ته سلامونه احترام وړاندې کوم. بیا راځو ګورې دلته یو څه د وخت نه درک او د دولتدارۍ او د ادارې نه کله چې مونږ ځان ورورګلوي شمارو چې افغانستان زموږ ورور هیواد او په افغانستان اوسنی وضعیت کې کړکېچونه د نړیوالو سره تعامل او داخلي کړکېچونه دا تر اوسه پورې هوار شوي نه نو زه وایم چې په داسې وخت کې داسې څه غوښتنې کول دا به منصفانه نه وي. دلته خو اسلامي امارت بار بار
یعنی دا هم په ډاګه کړي دا او ویلي دي چې زما خبره او زما پالیسي د هیڅ په ضد نه ده او خصوصا د پاکستان په ضد خو هیڅ کله ځکه نشو کولای چې پاکستان او افغانستان مثال د یوې ورکې دوه مخ دي خو دلته چې دولت د تکامل حالات کې دا دلته یعنی دواړو قبایلی سیمې یعنی دواړو خو ته قبایلی سیمو کې عموما دا مشکلات دي او قبایلی سیمو کې عموما پښتانه پراته دي یعنی تم په دې عقیده باندې چې تمام مهاجر نه بولي زتا مهاجر نه بولم یعنی دغه څه شته خو د دې اولوالي لپاره مهمه خبره د اسلامي مرد سوچ د اسلامي مرد پالیسی ده حمیدوی صاحب پالیسی خو تاسو رااله حمیدوی صاحب او بخه پالیسی خو ګوره تاسو بیان کړه لیکن زما پوښتنه دا وه چې پاکستان د پلاوي سفر مو شو کابل ته په فبرवरी کې بیا د افغانستان هم دلته راپورټونه چې د هغې د خوا خلک راغلي دي پاکستان ته اطمینان ورې نشته چې د دفاع وزیر خبره وکړه چې ممکن ده په افغانستان کې هم دې عملیات وکړي نو د دې معنی دا چې پاکستان تر دې وخت د افغانستان د اسلامي امارت د غجمنو نه وعدو څخه ډاډمن نه ښکاري لکه څه وجه ده چې هغه مطمئن کولی پاکستان نشي دلته نورم سیاسي وجوهات کېدای شي خو یو څه چې مونږ اوس غوښتنه کولی شو هغه دا چې که چیرې داسې څه یعنی یا د پاکستان اندېښنې په واقعیت کې او یا په شک کې شتون لري خو بیا هم بمباري د حل لاره نه ده جنگ د حل لاره نه ده بیا هم حل لاره مذاکرات او تفاهم ده ځکه که چیرې بمباري کول او یا تعرض کول دا د حل لاره وای نو امریکای په اوس هر څه حل کړي وو بیا به هم د اوس د افغانستان لپاره او یا د امریکای لپاره دا نو دا به نه وای ورته پاتې شوی نو زه بیا مونږ فقط دا غوښتنه وکړلی شو چې که چیرې د حل لارې لټول دواړو طرف غواړي او باید هم وغواړي هغه په تفاهم کېږي هغه په مذاکراتو کېږي خان صاحب ګوره زه یو شي ته اشاره کوم هغه دا چې ګوره په بارډر کې څو ځلې تشنج منځته راغی ولې راغی ځکه چې د مذاکراتو ژبه هغه یا بیخي ګونګۍ ده او یا ډېره سلو ده نشته ځکه شخړې منځته راغلې نو دا خلیل فقط راتګ دا د دې شخړې د ورکولو لپاره بسنه نه کوي تفاهم او مذاکراتي ټیمونه دا باید یعنی راشه ورشه صحیح ده حمیدوی صاحب دغه تپوس د احسان ټیفون هم کوم میلمه وایي چې لکه څنګه چې د پاکستان دفاع وزیر ویلو ممکن ده چې دوی حملې وکړي او دا مخکې یو خبره د کورونا چور وزیر د پاکستان هم کړو چې هلته نو سخت رد عمل هم راغلی د افغانستان لخوا ستاسو خیال دی خو چې تفاهم پکار دی خبرې پکار دی ډایلاګ پر خبرې خو کیږي خو بیا هغه نه باوجود چې دا بیان را ستاسو خیال پاکستان مطمئن نه دی کنه نه پاکستان خو بالکل نه مطمئن بلکې دا تاسو چې خبره وکړه چې دفاع وزیر چې کوم بیان ورکړی دی نو پرون بیا د دوی چې کوم چیف اف آرمی سټاف دی د افغانستان کاری فصیح الدین نو دا طرف نو بیان راغلی چې موږ به د کلام اجازه نه کوو چې د څوک کاروایی وکړي خو دلته د پاکستان حکومت دی هغه کا سیاسي دی هغه کا فوجي دی نو سیریس کنسرنز دی هغه چې موږ چا سره ملاقات کیږي نو ډایرک دا تور لګوي په افغانستان باندې یا امارت اسلامي چې کومه دا چې دا د طرف نه سپورټ ملاويږي مرسته کیږي دا ټي ټي پی سره او دوی دا جواز هم دی چې د ټي ټي پی چې څونه لیډرشپ دی هغه په افغانستان کې دی حالانکه د پیس پروسس چې کوم شروع د مذاکراتي عمل د دې اول خو واقعي چې د دوی فوډ سولجر دوی چې څونه د افغانستان کې لکه زیاترو خو اوس په نتیجه کې چې راغلي دي نو دا زما اطلاعات هم دي او دا بالکل کنفرم اطلاعات دي چې پاکستان ته هم اوس په ډېر لوی شمېر سره د ټي ټي پی خلک راغلي دي په خواني قبایلي سیمه کې هم دي یا په جنوبي خیبر راغلي دي په خپل خبره به جاري ساتو یو مختصر دمکو واپس راځو د مې نه پاس حاضر یو ټیپو وخت چې موږ باس کو چې د فوج مشر قومي اسمبلی ممبرانو ته دا وې ممبرانو خپل تشویش څرګند کړ او وضاحت مو چې دا لوی اپریشن نه دی ستاسو نظر دی چې د فوج مشر کومې خبرې کړې دي چې چا مخالفت کړې د وزیرستان غړو نو آیا هغه به مطمئن شي او د سره یو بل جواب هم راکړي چې د نورو ممبرانو لکه سره د عمل ځکه دا خو اپریشن خو د خیبر پختونخوا هم کې دي شي پنجاب کې دي شي دا غي څه موقف وو
ما چې څو نظریې دي لکه نور چې د پارلیمان غړي دي اکثره ما خبره وشو نه ویل چې د نور سیاسي چې څونه قیادت هغه پی ایم ال ان طرف نه پیپلز پارټي طرف نه چې بالکل خاموش شو نو زمونږ لکه مونږ نه کړو سپورټ چې مونږ کوم ایشو ریس کړی و نو دا یوازې مونږ چې د وزیرستان نه سو ایم راغلي دي نو دوی دغه شی اوچت کړی او په پریس ریلیز کې هم چې مخکې راغلی و په د وزیرستان هم اخیسته هغه شوی و چې وزیرستان خو قبایلي سیمه چې داسې مونږ اپریشن کولی شو بیا دلته یو پوسټر چې هغه په سوشل میډیا ډېر لکه شیر شو نو مخکې باقاعده د جنوبي وزیرستان څخه علاقې وي او د شمالي وزیرستان بیا د بکاخیل کیمپ چې کم د آی ډي پیز کیمپ هغه نوم هم اخیسته شوی و چې دې ته به چېرته آی ډي پیز جوړېدل نو دې ته به راځي نو الته وکی د مقامي چې کم خلک ته ما خیال کې اپریشن اکسپټیبلټي بالکل نشته دی او کچرته د اپریشن طرف څخه خبره لاړه نو یو طرف ته خو باته تا ایکچوال ریزिस्टेंस کا د ټي ټي پی سره چرته مکاغه کیږي جګړه کیږي او بل طرف ته عوامي سطح باندې هم اخته سپورټ نه ملاويږي غو نه ملاويږي نو زه وایم چې خاص کر سیاسي چې کم قیادت ته کچرته دوی اپریشن طرف ته هم زی مذاکراتو طرف ته زی دوی انټيليجنس بیس اپریشن راکوي نو پکار دي چې هغه دوی لوکل سټیک هولډرز چې دوی په کانفیډنس کې اعتماد کوي صحیح ده حمزوی صاحب اسلامی امارت د پاکستان او د پاکستانی طالبانو ترمنځ داغي قربتوب کو سہولتکاری وکړه او دلته یو ډیر اطمینان وو پاکستان کې چې د افغانستان کې د طالبانو حکومت راغله د نو امیدواري و چې هغوی باغ خپل نفوذ په پاکستانی طالبانو مرزه پاکستانی طالبان خو سره بیعت کړی دي نو تاسو خیال دی چې اسلامی امارت هغه عمر خپل رول لوبول دی چې د دې مسلې حل راوباسي ځکه زه چې کله سراج الدین حقانی صاحب ورغلی ومه ملاقات د پاره نو هغه چې د اسلامي امارت خواهش چې هلته جنگ ختم شو نو د خادم ختم شي خو لیکن هغه دغه جنگ بیا شروع شو خان صاحب ګورې ما په اول کې یو ټکي ته اشاره وکړه هغه دا چې د افغانستان د داخلي وضعیت یو د نیت خبره ده نیت مونږ په پاکستان کې امن غواړو هیڅ کله دا نه غواړو چې ټي ټي پی یا بل هر چې آغاز مال د خاورې نه په پاکستان تاسو خو د امن خبره کوي خو دلته خلک مطمئن نه دي کنه مزوی صاحب تاسو کابل کې امن خبره کوي موږ سره منو لیکن دلته خو حمله زیاتې شوې دي او دلته سوچ دا دی چې کله حکومت د اسلامي امارت راغلی نو بیا حمله زیاتې شوې دي نو زه ترخان صاحب که یو ټکی ته اشاره وکړم هغه دا چې آیا د کوم اتهامات یا کوم ادعاوې چې مطرح کیږي د سره کوم ایویډنس داسې یعنی سولید ایویډنس هم شته دي چې د افغانستان دولت یا د افغانستان حکومت سره شریک نو کله چې پلاوی درغلو کله چې پلاوی فروری کې چې کله پلاوی درغلو وروسته چې بیا پاکستان ته واپس راغلل نو هغه خبريالانو ته ویلو چې دیو ته شواهد ورکړو ځینې ورته خو چې دلته موجود دي مهرباني دا اوس خاصه ده آیا هغه ګوري بیا اسلامي امارت چې کوم ځایونو د یا پاکستان وړاندې کړي یا کم کوردینات ورکوي اسلامي امارت عملاً تاسو ګورئ چې داسې نقاط باندې چې هغه بل هیواد او یا د نړیوال قوانینو نه خلاف دي په هغې باندې عملیات ترسره کړي دي او داسې ځایونه پټن ځایونه د دوی لپاره هیچا لپاره نه دي پرېښي اسلامي امارت چې دا شعار ورکوي نو د دې سره یعنی فقط شعار نه ده بلکې کردار هم ترسره کړی ده زه وایم چې د اوس ټولو نول خان صاحب که تاسو وګورئ آیا په سرحداتو کې دا مشکلات دي که نه په داخلي ځایونو کې دا مشکلات دي نو زه وایم چې ډېر اتهامات او داسې څه ډېر په افغانستان باندې نه واردېږي دا ځکه چې ګورئ که چیرې دغه اتهامات ډېر شي نو دلته پاکستان هم دوست او دشمن لري افغانستان هم دوست او دشمن لري او د دې نه درېیمګړی یا هغه دشمن چې د پاکستان د یا د افغانستان د هغه فرصت طلبي کوي دا د حل لار نه ده که چیرې داسې څه او عملاً شتون هم ولري د دې لپاره د سیاسي سوچ وکارول شي نه نظامي سوچ سیاسي سوچ کې مذاکرات ده په جرګه باندې استواره ده په راشه ورشه باندې استواره ده او په داسې څه باندې استواره ده چې د قبایلي سیمو کې چې دا ستونزې موجود دي هغه څنګه په سیاسي او په محلي سوچ باندې یعنی حل کړل شي زما په ان چې دا د حل لاره ده خان صاحب صحیح ده مهرباني تاسو را سره ټیپو صاحب حمیدزی صاحب خو صرف د خبره کې د ډایلاګ خو شوي دي او بیا تاسو خیال چې
ډایلاګ لار پرانستل پکار دي چې وی کنه هغه د بند شي تاسو خیال نه په ډایلاګ خو چرته په خبرو باندې د مسله ختميږي دغه خو ښه اپشن نشته دی کنه او دا نه اپشن خو پاکستان اوس ختم کړی دی خو هغه پلان هم ختم شوی دی او چې په خوانه چې کوم مذاکراتي سلسله شروع نو په نتیجه کې هم چې لکه کلم چې مذاکرات کیږي د ټي ټي پی سره نو دا په گیو اینڈ ټیک باندې کیږي سبا ورکوي بیا بس تاسو هم سملاويږي نو ټي ټي پی آیا پاکستاني ریاست دیتا تیار دی چې دا ټي ټي پی کې مطالبات دي هغه بدوي هغه عمومي ور سره لګدا یو مهمه مطالبه دا و چې د فاټا مرجر چې دی دا واپس شي نو په باندې صفای انکار شوی بیا په دې کې قیدیان چې کوم ولان کې هغه هم اوس چې دا کوم موجوده فوجي قیادت ته دغه په دې کې اګری نه دی بلکې پرون په بریفینګ کې دا ورته ویلي شوی دی چې موږ چې سونه هم د ټي ټي پی خلاف موږ چې سونه اچیومنټ سو په دا وار ان ټیرر کې نو هغه چې څومره لاس ترولنې وي یا بالکل کامیابی و نو هغه چې موږ ته ملو شوی نو د مذاکراتي عمل چې کوم شروع شو په دې کې هغه شوی نه بیا تقریبا لکه ډیریل شوی دی لکه واپس ختم شوی دی نو دا یو ډېر غټ غدي لکه اوس هم لکه دا موږ چې زراعي سره خبره کیږي وایي چې مذاکراتي عمل به اوس نه کیږي نه کیږي ها بیا به دې جواب راکړي روسو لک دمه کو چې د دې حل به بیا سي یو وار بیا حاضر یو ټیپو صاحب دا راته ووایه چې مسلم لیگ نون پیپلز پارټي هر ورځ لګیا وي او تاسو چې خبره وکړئ تاسو چا ویلي دي چې د فوج مشر هم د مخکې پالیسۍ نه خوشحاله نه و د مذاکراتو یا خلکو ته د واپس اجازه ورکول نو هغه هم سیکیورټي اسټابلیشمنټ تا ته خو پته افغانستان او هندوستان او دا ځینې شیان خو ټول تقریبا زموږ دلته فوج سره اختیار وي بالکل صحیح خبره نو عمران خان خو به دا فیصله یوازې نه کړې نو تاسو نو لکه ولې دا خلک اوس ګڼي چې غلطه وه ځکه خو هم د ټول ریاست خبره وه په دې کې هم کنه د پاکستان سیاست کې چې کوم د الزامات ول بلیم گیم ول کوم شی دی کنه حالانکه په کې هم چې کله د عمران خان حکومت رخصت شو نو هغه دوه نېشنل سکیورټي کمیټي چې کوم بریفینګ شوی چې په کې جنرال فیلز چې کور کمانډر په خبرو وخت ټایم کې او جنرال باجوا په کې او ډي جی آی ایس آی نو دوی ته بریفینګ ورکړي نو په باندې شهباز شریف متفق شوی په باندې چې کوم نور نېشنلیست پارټیانې دا هم په کې او مولانا او په کې او پیپلز پارټي و په کې نو ټول په متفق شوی نو صرف عمران خان بلیم کول دویم چې دا هم لکه یو زیاتې دی کنه او هغه چې کوم واغه د پاکستان د فوج یو فیصله وا هغه چرته صرف د جنرال فیز فیصله نه وا یا چرته صرف د جنرال باجوا فیصله نه وا بلکې د ټول انسټیټیوشن فیصله وا نو په دې حق له باندې پرون د آرمي چیف نوم دا کوېسچن شوی و کنه چې تاسو لکه پالیسی کې کنسیسټنټ مستقل نه دي یو راشي هغه وایي چې موږ مذاکرات کو او په مذاکرات یعنی یو قسمه پالیسی پکار ده یو فوجو بدلیږي ایسای مشر بدلیږي خو پالیسی مستقله ده که چرته مذاکرات نو وخت بیا تیار شي چې تاسو څونه څور کولای شي او که چرته اپریشن طرف ته دینو بیا مذاکراتي غچ دې کنه نو ټایم ځای کول نه دی پکار وکړه حمیدوی صاحب دا اوس 2 ورځې وړاندې په دغه کې غونډه وشوه په سمرقند کې د ازبکستان نو په هغې کې چې کوم اعلامیه ده په هغې کې بیا تقریرونه وو نو ټولې ډلې پکې یادې شوي دي ټي ټي پي هم یادېږي او د چینیانو ای ټي آی هم یادېږي د ازبکانو اسلامک مومنټ هم یادېږي بیا القاعده یادېږي بیا داعش یادېږي نو که وګورو نو د داعش خلاف خو جنګ شته خو طالبان خپله وکړي حملې وکړي لیکن دنیا ته نور هم غواړي چې تاسو بیا د نورو خلاف هم ګامونه واخلئ نو تاسو خو کابل کې ناست یې آیا د دغه نورو خلاف احتمال شته امکان شته چې طالبان د دنیا مطمئن کی سیمه مطمئن کی پاکستان مطمئن کی ګامونه واخلي خان صاحب دلته یعنی دا فقط د دولت سوچ نه بلکې د افغان او د ملت اراده همدغسې ده چې موږ ترهګر پروره هیواد نه یو او نه غواړو نو اراده یو عملي کنه حمیدوي صاحب اراده خو زه منم چې اراده هم شته نیت هم شته نو عمل خو چا نه دی لیدلی کنه ما سوا داعش نه خان صاحب په پټنځای هم چا نه دی لیدلی عمل خو په پټنځای هغه باندې کېږي اوس دلته موږ خو نه کوو مونږ خو نشته مونږ خو وایو د پاکستان نه امریکا ډرون راځي په کابل کې کورولي امریکا ډرون راځي په کابل کې په یو 13 جولای باندې حمله کوي او چې د القاعده مشر بنگال ته ووجه تاسو یې نه ښکاري ټول ډول د هغې هویت هم نه ده تثبیت شوی نه ده یو او بل ما زما دولت د تکامل په حالات کې و
د تکامل په حالات کې د کس رانوتل او یا ځای پر ځای کېدل د دولت په حیث زما دغه ځواب چې زه بیا هم د چانه یعنی پلوي او ملاتړ او داسې څه نه کوم. زه فکر کوم چې دا به بسنه کوي، که دا بسنه نه کوي یعنی چې دا زما لپاره یو کس د تکامل په حالات کې نه زغمي، زما پاپویي نه بولي، نو زه د امریکا 2 تیارې د میدان نه جګېدل او په بلډینګ به غورځول دا څنګه د نړیوال قبلوي؟ ولې باید هغه جوابګویي وشي زما نه وشي؟ دلته باید قضاوت هم درست وشي. مونږ وایو چې اسلامي امارت جوار او کردار او پالیسي هم دغه ده چې زما خاوره زه د بل چا په ضد نه استفاده کوم، نه به استفاده کېږي. دا ما یعنی دا ما اضافه کړله او اضافه کوم نه، بلکې دا واقعیت ده چې دا فقط اسلامي امارت نه بلکې ټول ملت دا د اسلامي امارت سره هم نه مني چې زما خاوره ترهګر پروره باید نه واوسېږي. زه د جنګ ځپلی هېواد یم، زه ستړی ځورېدلی هېواد یم، زه هیڅ کله د جنگ خوښونکی نه په ځان کې یم نه په بل ځای کې یم، نه په ازبکستان کې. ډېره مننه. تاسو به راسره اوس د حل طرف ته ځو. ستاسو په نظر د دې مسلې حل څه؟ ځکه دا مسله خو ډېر اوږده شوه، لکه 2003 کال نه به واخلو چې د جنوبي وزیرستان په جنوبي وزیرستان کې په حمله وشوه د ډرون او بیا دا مسله شروع شوه او دا د اوس 2023 د مسلې حل څه دی؟ مسله حل خو دا دی چې یو مستقل پالیسی پکار دی چې یو کنسسټنټ پالیسی. بل دغه خبره ده چې په افغانستان پالیسی څوک جوړه کی؟ پالیسی زه وایم چې د دې وری لکه موږ ملټري اسټابلیشمنټ راي کړی د 100 واری موږ کړی د خواغه ناکام شوی دی. دا شی پرون په ترسات پورې په پارلیمان بریفینګ اډمیټ شوی دی، یعنی سیاسي رول دی پکې زیات دی. او چې افغانستان ولې سره سونه پالیسی میکینګ یو هغه د میکانیزم دا پکار دی چې فورن افیس نه کته شي. او درمه دا خبره ده کنه چې موږ لکه صفه خبره وکړو په دې سره د مسله کې دي شي ختم شي. ته په افغانستان کې د طالبانو شریعت غواړي نو بیا په پاکستان کې هم کنه ته په خپل وایي چې په افغانستان کې سکیږي اثرات په پاکستان راځي. نو چې الته ته د طالبانو شریعت غواړي نو بیا ته دلته غواړي. حمید صاحب د حل په 100 سکندونو کې ذکر راته ویل شي وخت ختم شوی دی. خان صاحب د افغانستان سره ټول ناول چې اوس پورې د پاکستان سفیر یعنی د یوې کیسې سره چې ګوریم چې افغانستان دومره دښمنان لري بیا هم تر اوسه پورې راغلی نه ده. یعنی د مذاکراتو تفاهماتو دا فقط د شونډو په سر شوي دي، عملي نه دي شوي، داسې خلوصانه یا خلاري نه دي پکې لټول شوي. نو زه بیا هم غوښتنه کوم چې مذاکرات بندول د جنگ اعلان ده او جنگ ګټل کېږي نه، هیڅ کله هیڅ چا نه ده ګټلی. خبرې پکار دي، یعنی مذاکرات پکار دي. صحیح شو. ډېره مهرباني حمیدزي صاحب، ستاسو احسان ټیپو ستاسو د راتلو د دواړو مېلمنو چې کوم یو موقف نظر وو چې خبرې د هم وي او یا د خبرو د لار د هم وي، ځکه جنګونو خو مخکې مسلې نه دي حل کړي او د پاکستان د دفاع د وزیر بیان چې په افغانستان کې د حملو امکان څرګند کړي. زما نظر دا دی چې داسې بیانونه بد اعتمادي زیاتوي او نتیجې او ګټې نه وي. طاهر خان اجازه غواړي. د الله پامان.